همنګرالو اوس دې هوتا ستو یو خپل سٹار خایو افسر خان افسر استادو څنګه خې دا زما چینل دې لکه سوای خیر دې خو څنګه دې جمشید مردانه څنګه خې ټیک ټاک یې طبیعت کې خې روح جوړي څنګه دې نور ملګرو دا زمونږ یو ډیر خوږ ملګری ټول ډیر خوږ انسان دی ډیر اخلاقی انسان دی جمشید مردانی د دې دا چینل سبسکرایب هم کوي لایک هم کوي او خپلو ملګرو سره شیر هم کوي دې کې به تاسو ته ډیرې ښې ښې ډرامې ښې ښې خاکې او ښې ښې ګانې مونږ پیش کوو دا ضرور وګورئ ډیره مهرباني ورسلام چینل لائک کئی سبسکرائب کئی شیئر کئی.